السلام علیکم ملګرو، زه یم اسماعیل صدیقي. ملګرو نن تقریبا یوه ورځ مخکې تاسو کتلي په سوشل میډیا باندې چې دا کس سره ناست دی، ده تصویر شیر کړی او خلکو وایي چې دی مړ لږ تصویر شیر کړی نو خټ لاندې شوی و خو لکه مړ نه دی. هغه له موږ سره ناست دی، ګوړه دا څه کهاني ښي وه بیا لږ ډېر بد کلي پوه شوې، تصویر شیر کړی سوشل میډیا بیا لږ ډېر بد کلي پوه شوې، لومې دی ګوله او زه هغه داسې بلې خبرو نه خفه شوم، هغه افغان راغلی بیا لږ یې پټو شیر کړلی هغه منې ویډیو ورکړې خبره که نه ځان خبره ده دا کار ښه هم نه وي. زه یقینا دوه ورځې زه نه وم، ما چې موبایل غوره وکړو که نه هغه دا ویډیوګانې مې ولیدې، ما ډېر ټلیفونونه مې راغلي خټ ته لاندې وي، خټ ته لاندې شوم هغه دا پټوان وباسلې بیا شیر کړلي خټ لاندې ولې لاندې شوي څه وجه وه؟ لرګي مې راوباسل خپل زندګي ته ټول خټ لاندې کېدي بسکلی مې بوسې پټوان وباسلي دا مطلب دغه کس چې کوم دی دا ډېر بېغیرته کار یې کړلی دی، ډېر بېغیرته کار کړلی هغه څه څه ویل غواړې ته؟ انشاءالله خپله بدله به اخلم د یاره کله پوه شوې هر کله چې بدله زه د پرېږدم کلیوالو شکریا ادا کوي که نه ټوله شپه یې کار ډېر بېغیرته کار یې کړلی دی، کار کوم دی په کار ده کې چې دا مور پلار تره زامن کې ګوري نو دا هم یو ډېر چې کوم دی ډېر غلط کار دی. داسې کار چېرته مه کوئ. ګوډ چې کوم دی هغه ژوندی دی، ټول دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې کوم دا ګوډ دا خبر ته رسېدلی ده ګوډ واپسې دی نو ګوډ چې کوم دی هغه بلکل روغ موټ دی نو دا ویډیو مخکې زر ته زر شیر کړئ چې دا خلکو ته پته ولګي او اخر کې څه ویل غواړې ګوډه بس څه به بارانه ګیله کوي که نه ولا لمه غټه ګیله ده اوس ډېر بد کلي ول دې چې کار ښه ډېر بد یې کړلي موږ دا چې کوم دی تره زامن هم خبر شي دي څوک به له هغه راوړي کله چې ها لکه تا کله چې تصویر ویل شو تا سره دا ټلیفون کړی و هغه لس پیرې کړه چې دا تا سره کړی و ما سره هم کړه ما موبایل بند و هغه ټایم هغه څه ویل تا چې څه ویل ډېر خفه وم نه یار دوستانو مې ډېر خفه وو دوام والے څوک راغلي وو نه دوا له څوک راغلي نه خو را روان وم ما یې زه خو ژوندی یم بیا مې خپل پټوم شیر کړو مې زه ژوندی یم دا لږ هسې دروغ ویل دا ویډیو مقصد کړی چې ولې موږ جوړو دا جوړه به دې که نه چې زه ژوندی یم روغ موډ یم پوه شي چل نشي او مخکې مقرر شو هغه بیا مقرر شي یاران دوستانو ته مې متل خفه کېږي مې ژوندی یم دا دروغ ویلي پوه شوې زه ټیک بس وکړې راوړم